خب بسم الله الرحمن الرحیم راځو یو ډیزاینینګ ته او یو ډیزاینینګ کې سی اس اس ته تیر سو کلاسونو کې هم مونږه په سی اس اس باندې کار کړی وو نن به راځو سی اس اس مونږه د ټیبل سره څنګه استفاده کولای شو او لکه سی اس اس پوره په ټولو ټیګونو باندې اپلای کیږي خو ټیبل یو مهمه موضوع ده د ویب ډیزاینینګ چې د دې ټیګونو په ایچ ټی ایم ایل کې جوړیږي او سی اس اس ور باندې مونږه اپلای کوو تر څو بوري دا څنګه شي ښه ښکاره شي نو د دې لپاره نیٹ بین آی ڈی موږ سره انسٹال د دې ځای نه څنګه دا زه اوپن کوم موږ یو پروجیکټ جوړ کړی د سی ایس ایس انډر سکور کلاس په نوم باندې زه هلته سایټ روټ ته راځم رایټ کلک کوم نیو ایچ ٹی ایم ایل فایل ځان سره اخلم او دې کې ځان سره لیږم څه ټیبل او سی ایس ایس دا مې دې ځای نه جوړ کړ دا پیج په دغه نوم باندې زه جوړوم ځان سره اوس راځم دې ساحې ته دا کمنټ به هم دې ځای نه ختم کړم او دا ٹائٹل سہا دادا زب دے سے کیوں لکھا ماں ٹیبل اینڈ سی ایس ایس دا مین کوڈ سہا زمونگ دا رضا دے زہلا رازم دلتا نو دا ٹیبل دا جوڑا ہو طریقے خو مونگ ہوتا سو پیش ٹیمل کس دا کڑے وچے کل با مونگ ٹیبل جوڑا ہو نو را باغلو سمپل با مونگ زان سر اسا شے ہو لگل ٹیبل با مونگ زان سر ہو لگل ٹیبل ٹیک سٹارٹ ٹیبل ٹیک بند د دې داخل کې ګوره بیا موږ رو اخیست لګان ټی آر سٹارټ او ټی آر څنګه شو دي نه باندې او د دې رو داخل کې بیا موږ سا اخیست ټی ایچ مو اخیست مو ټی ډی اخیست لا خو موږ ساغلو ټی ایچ اخلو کنه دلته دې ټی ایچ ته زرا زم فرض مثال دی ځای کې لیکم آی ډی یو ټی ایچ دوهم ټی ایچ لرازم دی ځای کې لیکم س دې ځای کې ځان سره زړه ټایپ کوم ما فرض کا نیم س نیم او ٹیچ دی زین اسنگا شو کلوز شو ہم دا سی او بل ٹیچ ہم زان سر دلتا نا اخلا ما ٹیچ دلتا لیگم سو ایف نیم صحیح شو لاسٹ وان یو بس ایڈرس یو ٹیچ او دلتا اخلم فردی مثال سو ایڈرس صحیح شو اگر در ٹیبل خاکت چکم ہوا اغه مو جوړ کړل دا کدا زه ګوره کنټرول اس کما او دې زنه دا څنګه کم زه رن کما خا پس شي باندې بدا رن کما ګوګل کروم مونږ ځان سره انسټال کړل دا برا شم کروم باندې څنګه دا زه اوپن کوم کروم دا دا کنه تا دې زنه رن کوم کروم باندې اوس ګور یوازې ما سل د آی ډی نیم فادر نیم ایڈرس راغل ویلیو نشته کنه دې چې کله دې د پر زه ویلیو راول ما نو بیا څه کوم دا سم مکمل دې روم زه کاپی اخلم کنټرول سی اور اعظم دې ځای کې دا کنټرول وی آی ڈی دا دا چې کوم دا سٹارټ ایک دا بیا چې کله ډاینامیک ویب سایټ جوړ شي بیا به دا ویلیو په خپل باندې د څنګه دا راځي دلته ما ځان سره ټایپ کړل سر عبد الجلیل فادر نیم ما ځان سره هم ولاګاو سو حاجی دلاور ٹھیک دا او ایڈرس هم پر مثال ما ځان سره دا ولاګاو سو دا زما ایڈرس همدا سیدا ز دوباره دلته بل هم دا دینه کاپی علامه یا یو جام دال وګوري چې بیا وروسته نور بیا اضافه کوو یو یو دې څنګه غواړم دا زره ریفرش کوم صحیح شو نه اوس ګو ډیټا راغله خو سټایل ور باندې نشته دا د سی اس د ایچ ټی ایم ایل کار دا اوس چې دی باندې ز سټایل اپلای کوم نو بیا مجبور یم چې څه وکم سی اس اس استفاده کوم تاسو ټول طریقې ما وخورلې چې په هر طریقې باندې تاسو څنګه سټایل اپلای کوئ خو دلته جزه په کومه طریقې ما سټایل اپلای کوم فرض کز اغه د ټیک وو واسطه سټایل اپلای کوم کوا شم د ټیک وو واسطه ز ایکسټرنل سټایل هم څنګه اپلای کوم خو نه ازل تر ازم بس انټرنل سټایل او د ټیک په مرسته باندې اپلای کوم نو سټایل ځان سره لیکم ګان دلتا صحیح ده سټایل سٹارټ او سټایل د څنګه شو باندې شو دل تر ازم لومړی چې کوم سټایل اپلای کوم هغه څه باندې اپلای کوم په ټیبل باندې اپلای کوم او ټیبل باندې ز کوم سټایل اپلای کوم دلته ټیبل ته وایم چې فرض مثال دې ته بارډر ورکوم څه ورکوم بارڈر ٹیبل دپارہ بارڈر ورکم سمرا بارڈر ورکما فرض کا زور کما سلور پکسلا او سر غم کلر بای سولیڈ بای دی سنگوی میرون دا گور خدام سیزا بس اندا کلر دی کنٹرول اس اس پورا کدی زیادہ از ریفریش کم تاسو گو دی ٹیبل بای او بارڈر راکھیس دی او جنرل بس ٹیبل بارڈر راکھیس دی خا دا اول شکنم اس دینا باز درازم چکل ٹیبل بارڈر راکھیس دی دینا ورستو دا ٹی ایچ سیما کو مخیس تے ٹی ایچ دی بانی ہم ززینی پراپرٹی آنے دا سی ایس ایس اپلے کا ہوما
نو بیا څنګه کوم ورډ ایچ څنګه دلته ځان سره ډیفاین کوم دله باډی ما واخستله او په دې ټی ایچ باندې سب علیکم دله هم بارډر ورکوم کوی شم دا دوړم دې ځکه زیو زل وهرم کوی شم بیل بیلیم والم خدا په دې خاطر چې خای ایډیا ستاسو کلیر شي بارډر مې واخست سو پکسل بارډر اخلم فرض کا سلور پکسل بارډر دې مخلمه سولید د دې څنګه کوم هغه میجنټا ک دا به څنګه کوم دا میرون کوم او دا مختلف قسمه څنګه دي هغه سټایل نور باندې به اپلای کیږي آل شفټ اف دا کوډ بل برابر شي ګړي کنټرول اس کوم او دې ځنه څنګه دا زه ریفرش کوم نو ګوره څنګه شو داسې یو ټیبل مونږ سره څنګه شو برابر شو او اوس دغه ټیبل زه غواړم پر دې مثال چې دا لکه هغه سل پرسنټ دسي کنه نو بیا به هغه ټیبل باندې مونږ اپلای کوو کنه چې دې ویډ دې څنګه شي څومره شي سل پرسنټ کنټرول اس او دې ځنه څنګه دا ریفرش کوم ګوره صحیح شو کنه ګوره نو ګوره څومره یو ښه ټیبل جوړ شو اوس دا وش تاسو ته ګوره تاسو به فهمو یا نه دلته ګوره دا ډیټا ولې به ډیپارټ په خپل باندې څنګه سنټر دلته راغله اصل کې وجه دا ده چې مونږ دلته صحیح استفاده کړی ګوره دغه سیزن د مونږ د ټیچ داخل کې نیولې ښکاری ده نو کدا زه دې ځنه څنګه ټی ډی کوم ګوره دا ډیټا کې بس څنګه دا بیا تغیرات راشي ګوره دا به ټی ډی کوم همدا سي دا ساتې کوم دا هم ټی ډی کوم تاسو ګوره یو وړو کې بل غټ بیا هم ګوره مشکل نه جوړیږي دا ښکاری ټی ډی دام ٹی ڈی دام ٹی ڈی کنٹرول ایس کزو گورا دا اس ریفریش کما او بدا ریٹا گورا او سیڈ لراشی خیاری یو دوم گورا دی ٹی ایچ بانی ما گورا سا شین دی اپنے کڑی بارڈر مارڈر ما سن دور کڑای کانا نو زبا راش مجبور ام دلتا میو بارڈر ورکم کانا نورتا صحیح دا دا وش شکا نا گورا دلتا نرازم گورا دا کوئی شو منگ طول یو زی هم واخلو خو بدی خاطر شی انڈرسٹینڈنگ وشی رازم درز مثال دیتم بارڈر ورکم بارڈر ا مختلف بارڈر ورکم ما هدف هم دار کنه چې مختلف قسمه کلر نو موږ څنګه استفاده کو دا سولید دې تاسو ورکم فرق دا ریټ کوم کنټرول اس او دې زنه څنګه دا ګور زه ریفرش کوم مو تاسو ګور ټیبل بنورم خاص دې ځای کار یعنی مختلف قسمه کلر نو موږ څنګه دا موږ په دې کې استفاده وکړه اوس دا ټیکست څنګه دا صحیح نه دا سینٹر تنا دا ذرا اعظم میں ریکارڈ بل امدل تے انزرٹ کروں میں بعد ٹیکسٹ ہم سنگ ایز برابر ہوں دی بنے مختلف قسم پراپرٹی ان اپلائی کروں دس دی زین کاپی کروں دا رو کنٹرول سی او دی زے کی دسن کنٹرول وی الٹ شفٹ ایف ور دا ٹی ار او دل تر رکھ کر دی زے الٹ شفٹ ایف ور پر برابر ہاں دل تا ذرا اعظم فرض کا ائی ڈی سے لگو ما دو کاو ما او ما دل تا ولی گنم شفیق او پلار نو میم څنګه دلته ولیکو ولایت نو څنګه ځان سره ټایپ بل کنټرول وی دلته دریم ریکارډ مې ګوره عبدالجمیل او داسې پس کم دا ولایت کنټرول اس اوس کدا ریفرش کوم ګور ډیټا هم څنګه شولا لګې وان دا ډیره شولا ښکاری دا ریکارډونه ډیټا ګور سنټر ته اندر راغلي نو چې دا سنټر ته راول ما د دې لپاره بیا څه کوم ما تاسو ګوې دا ډیټا د ټی ډی په داخل کې پردا دا کنه نو په کار هم دلته دا کوم جه کې چې ما ټی ډی راوسته دا آل تاسو سوري کوم ټیکسټ الاین ولیکم ترا ټیکسټ الاین څنګه کوم سنټر ته کوم کنٹرول اس کو دے دینا گو دا ریفریش کدا گو ٹو سٹائل نہ دیجی سی ایس ایس پورے سنگ دی مربوط دی اس گو دا دے دینا ریفریش کون تا سو گوئی ڈیٹا سنگ شول خپلا سینٹر ترا دا دی دا ہیٹ او ویٹ ہیٹ ہم سنگ جگوال چے دے گم دا دام زدی لے پر سنگ دا اوس ڈیرول شما او ہم دا سی سنگ کول شما کم ول شما فرس کا ول رازم دغه دا دا ہیڈنگ برخه تا دا دی دا ہیٹ سنگ زئی زاپا کوما ہیڈنگ دا دا گن ڈی ایچ بس سمپل اعظم کو دیجیے کہ زن سر لکھے میں ہیڈ سمر پکسل اور تم پنزوس پکسل ہے تاسو گوری دا بسنگ شی و اندازہ بھائی زاپا شی و دیدا جگوال ہے خا کر ہیڈ دس شو نزل اعظم دا ڈیٹا چکم سے کہ میں اور کڑے دا ڈیٹا دا ہم تے دیل پارے زاپا کم ٹی ڈی نو اعظم دیتا میں ہیڈ ورک کن ہیڈ صحیح دا دا سو پکسل اور تم بس الویخ پکسل ہے زکا چلک فرق بعد دی ما بین کی وش کنا ٹھیک دا
کنټرول اس او دې ځنه دا زره ریفرش کوم ګوره اوسمه که سر ډیزاین څنګه دا دې سره نورم برابرې ښه امدا سګوره من کولای شو چې د دې لپاره څه شی راوړو نور زفر دې مثال ټی اچ ترازم به د بیک گراوند کلر ورکوم ټی اچ ترازم د ټی اچ بیک گراوند کلر چینج کوم ټی اچ دا ده کنه دلته ازم بیک گراوند کلر ګوره سره کوم بیک گراوند سر کلر سره کوم پر مثال بلیک لیکم دلته کنټرول اس او دې ځنه څنګه دا ګوره در ریفرش کوم تاسو ګوره نور بم څنګه دې کې چینج راشي ښه بلیک اگر آئے گا نا لکھے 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 ٹیکسٹ کلر ہوتا چینج کم بیا صحیح کی گورا اس پر پر مثال دا کنٹرول زیر بلیک دا کو کلر چینج کم گورا کلر کلر سنگ کم کلر ریٹ کم مدہ گورا ریٹ کھولا دا کنٹرول اس میں گورا بیا ہم خارش خیر آئی ڈی نیم کلر او کنا ویٹ چنا بیخی دا کلر ویٹ کم نو کلر تراش وایډ انتخاب کړ د سپین څخه بلیک او هغه لوړې د بل سره ښه راځي که نه تاسې وګورم دبه راشم ټیک شو کنټرول اس او دې ځینې څنګه ګوره دا زه ریفرش کوم آی ډي نیم فادر نیم اډرس څنګه ده ګوره څومره ښایسته راغلو همدې سره خوا کې ګوره زه فرض کړه د دې فونټ سایز هم لږ غټوم د دې فونټ سایز دا دواړه فونټ سایز غټوم فونټ سایز دا ده کنه فونټ سایز څومره کومه فرد مثال دا سلويخ په 50 پکسله 50 پکسله نو اوس وګوره د دې فونټ سایز دم څنګه شي وان دا زه بغړ شي ګوره کاری دا دلاند چې کومه ډیټا دا د دې فونټ 50 پکسله ډیر رښتا دا بس سلويخ کومه او د دې فونټ سایز چې کوم دا فونټ سایز دا بس کوم 10 پکسله کنټرول اس کو دې ځنه څنګه دا ریفرش کوس نو ګورو سم نو خبر مټ کې څنګه شو ټیبل برابر شو دا مش اوس یو خبره بل ده زه وړه ما چې دلته نه بیک گراوند ته سره وړه ما ایمیج راوړه دا ښکاری کاندا ډیټا چې موجوده بیک گراوند ته بمنګ سره راوړو ایمیج هم موږ راوړو دای شو نو د ایمیج دراوړل هما غا طریقه د مخ کې بچی موږ کار کاو او ګور یاد ساتي ایمیج چر دراوړم ګور کوم ځای کې زما سورس کوډ موجود ده سورس کوډ ما دا ټی ډی ده کنه نو د ټی ډی برخه کې بس څنګه ده بیک گراوند ایمیج راوړم خو د سی اس اس تم راست باندې نو ټی ډی ده ده کنه دلته لازم ځان ستاسو لپاره کوم بیک گراوند ایمیج سوري صحیح او ځان ستاسو لپاره کوم یو آر ال لگاوم کنه یو آر ال او یو آر ال کې هماغه د ایمیج څنګه د پات زه ډیپینډ کوم اوس وګوره ما دلته راځم دې ځای کې ګوره اوس زما ماستر پکچر د ایمیج په نوم پولډر کې دي کنه ایمیج په نوم پولډر بیا دې کې جلیل ډاٹ پی این جی د پکچر ده ښه صحیح دام را واخست کنټرول اس کوم او دې ځای څنګه ګوره دا زه ریفرش کوم چې کله ریفرش کوم ګوره دا څنګه راځم صحیح ده نو کدا دا تاسو چینج کوئ سم ته چینج کوئم شي او یو خبره بل لر ټیبل ته باید سړی کیپشن هم ورګی کنه نو ټیبل چې کوم ځای کې مونږ ډیپند کړی داغه د ټیبل د ټیک نه ښکته او ټی آر نه پورته زرا زم دلته نه ځان سره ساخلم اچ 1 اخلم صحیح ده اچ 1 او د دې اچ 1 داخل کې ساخلم کیپشن اخلم خاري دا د کیپشن ګورل نه ښه کیپشن سٹارٹ اور کیپشن بن اول دا دی لیکن پر مثال سٹوڈنٹ انفو کنٹرول اس او دی زنا دا زورا ریفریش کوم تاسو و نور څنګه ښه ښه سٹوڈنٹ انفو څنګه دا هغه چې نور باندې تاسو رونه کې کړو موږ ښه او خیر بار الله څنګه دا هر یو بیل بیل څنګه دا طریقه لري نام اوس کله ډیټا لګ نور ام ډیر شي کنه بیا به څنګه نورم ښه ښه راځي ګوره دا سګوم دینه کاپی اخلم بو دی رونا کنټرول سی خطر زر کنټرول وی کنټرول وی کنټرول وی او دا کنټرول وی
کنټرول اس کوم ګوره دا زرن کوم تاسو ګوري براوزر باندې دا چیک کوم اوس ګوره څنګه مختلف قسمه ټیبل څنګه دی په دې شکل سره دا ډیزاین کې دی یو دا څنګه دا جوړی درای شي انف پر ټوډے نیکسٹ تاسو لپاره بیا مخ وړاندې مې